دی بې ننګه خاورې سره دومره معیار چرته دی زه د باچا خان د قبر نشته اشنا غر سره لاړه د حسین پرې کړي سر سره او یا به یې د کاڼې خدای منو او یا به جنګ کو کور د بت شکنو چرته کېږي دا زر سره یا به یې د کاڼې خدای منو او یا به جنګ کو کور د بت شکنو چرته کېږي دا زر سره دی بې ننګه خاورې سره دومره معیار چرته دی زه د باچا خان د قبر نشته اشنا غر سره د رب تعالی شو ګرځېدو ښه قربان دی بې ننګه خاورې سره دومره معیار چرته دی زه د باچا خان د قبر نشته اشنا غر سره اوس به پوره کوم دا غزل چې یا یوسف قیدو شو یا عیسی په صلیب وخاته دې خلکو څه ونه کړل د دور پیغمبر سره او څه ستا د وعدې صورتحال دی که ماتېږي نو زه به هم پرېوتی یم د نن مازدیګر لمر سره او داسې بې ترتیبه شوم او داسې خوار وزار شوم چا کاروان مومند یم وران کړی په هنر سره د رب تعالی شو ګرځېدو به ټوله لم ورپسې خو چا به زړه کاته او چا کاته حرم ورپسې چې حابیل مړ شه جمیله که اقلیمه خواره شوه کور د چا وران شه کمې خور وکه ماتم ورپسې او که پښتون مړ وي نو په درېیمه ورځ یې غم حرام وي که کربلا وي کال په کال به ځان وهم ورپسې کاروان مومند د هره شپه له مایوسۍ ډکه وي خو نن څه چل دی چې د وژړل ښه سم ورپسې له بابره جنګېدلې تر اکبره یه پښتونه د مغول د جنګ نوکره وخت بدل دی رنجیت سنګ د کلي خان دی دورانه یې خیراتونه وړي د دره یو مریم د خپل بچی په صلیب وسم جاړي د امن ناوې د خاوند په نصیب وسم جاړي زمونږ د دور د فرغونه هډوسا نه وځي اوس په سیندونو کې لښکرې د موسی نه وځي زکریا راځي یم ګزار په خپل کتاب راکوي په سترګو ړوند شوم خو ژوند به نور عذاب راکوي د ابن رشد د کتابونو یېرې چرته یوسم زه بلولو له د علم ډیوې چرته یوسم په ډک بازار کې یې ګډا هم سریامه غواړي دغه سړی انصاف د ښځو هم د قامه غواړي حضر وفات شو تنهایو د جاهلو سره مونږ بایللی د خپل جنګ د دلایلو سره حضر وفات شو تنهایو د جاهلو سره مونږ بایللی د خپل جنګ د دلایلو سره بایلات د خوارو دی په ډول او نغاره دې وشي حاکم چې لوبه بیدي وایي دوباره دې وشي بایلات د خوارو دی په ډول او نغاره دې وشي حاکم چې لوبه بیدي وایي دوباره دې وشي مونږ ته د عاد او د سمود زورور لاره نیسي صالح خبر کوي څه تدبیر زموږ لپاره نیسي د سوي زړه سکاره به اور د دې هوا نه اخلي ګوره د سوي ښار تاوان به هم زما نه اخلي دا نوې نه ده چې په ظلم خاموشي شورو ده زمونږ په وینو د پخوا نه عیاشي شورو ده په مونږ د شوي ظلم مونږ نه حساب هم غواړي کاروان مومند د ژوند به نوی انقلاب هم غواړي ډېره زیاته